فار ایگزامپل زه ګوره که زه په دې ځای اوس کلیک کوم کنه پروجیکټ ایکسپنسز نو ګوره دلته ما سره نه پرنټ کیږي او که زه راشم او په دې بي جی ټي وای دلته یې کلیک کوم ٹھیک ده نو ما سره بس کیږي ما سره به دا راپورټ مطلب پرنټ کیږي ٹھیک ده سی سره پرنټ فولو شو تورګه سر دې بہت انیزی ای ورته انیزی سی شو کلیک کوم په دوه کنه پیره به کلین کو خیر دی دا وسم شي نه دا څنګه سمې اره نه بعد راشه دې زیاتې selected rows ها کوم روم سلیکټ کړی هغه راشي ویني رااله دغه بجټ پکې ویني د انوایس نمبر کې سیده بي جی ټي انکلوډ دی ٹھیک دا بچی ته پرنٹ کې دا اتوماتیک راشي انا باندې رن کوي باندې موږ سره انوایس نمبر راو ٹھیک دا دا بجټ پروفایل انوایس تر څه وته ویل شي سیده خراغې نه باندې موږ بیا چرته راځو راځو موږ راغی څه کوو هغه پروګرس تر شي دا پروجیکټ پروګرس موږ پرنټ کوو ها په پروګرس په موږ څنګه پرنټ کوو هغه د پار راځو دلته کې او موږ یو بل ویو جوړو ورته پروجیکټ پروګرس کې زرا شم کې دغه موږ سره راغشته دي ټایټل او اډر پمپ دی ٹھیک ده دا دوه پیری د موږ انټر کړی بس یې الریډي موږ سره دا رښتا دی هغه سره جو پروجیکټ پروګرس رپورټ ول جوړو ٹھیک ده هغه کې څه کار کوو چې راځو دي ځکه لپاره یو فارم جوړو وګل دا موږ سره پروجیکټ بجټ انوایس پاس کوو کنه ته موږ بجټ انوایس راغشته دي موږ بجټ انوایس نه راغشته بلکې ته موږ پروجیکټ آی ډي پاس کوو بجټ انوایس نمبر پکارو چې موږ راغشته خو ځکه خیر پروجیکټ آی ډي موږ سره شته دي په دې موږ دا کولی شو دا څه کار وکړو چې موږ پروجیکټ آی ډي په تر باندې نوم دا یو سوال دا باندې انوایس نمبر موږ ته بیان شو کو او بیا چې کوم دي موږ سره زه د راپورټ حواله ټو کنه بیا ګور چې څه باندې کو او پس مې جوړ کړ پنځو پراپر طریقې سره کو اف ار ام پروګرس ٹھیک ده پروجیکٹ रिपोर्ट पोस्ट करो लिखो دا پدې کې رسو بیا غي ورکی چینجز جس تاسو مخامخ تیار کما نه هغه چینجز تاسو کیس ده نه به تاسو په خپل کولی شي صرف د دې دغه فائدہ نور هیڅ فائدہ نشته او زم غواړم چې تاسو بیا رسو په خپل کوی ځکه چې یو پیریو کوي دوه پیریو کوي ځین کې ممکن بیا به مسلې نه او کنه دا سینو بیا وایو کې به مسلې وي ډیفنس کې ار پی ټي وسو کو پروجیکټ پروګرس دا به هډ کوم دلته using the report wizard او را به موږ third number تیار کو خپل او دا already بیا تیاری هم
خاري نه بعد به مونږ ویو ته راشو. ویو کې به مونږ راشو دلته پروجیکټ پروګرس ډیټیل. نیکسټ هلته به اوس مونږ راولو دا مونږ په دغه کې رالو ډیټیل به لاندې راولو. زه اټینډ کوم پروګرس ډیټ شو په کومه ایریا باندې شو. پروګرس ډیټس ایریا سو پوسټل ایډرس سو دی اماونټس انوایس نمبر راغی ای دغه سره راغی دا ایکسپنس اماونټ یې څومره چا اډ کړی دی او ډیټیل یې څه دی. ٹھیک ده دا وشو دا was the next term او لکه وایسه کوم next week کوم مطلب فینیش شو یو فینیش کوم نو دا ډیټیل خو دا راغی په کوم ایریا باندې یو کو ایریا پوسټل چې ایریا پوسټل ایډرس راولې ایریا وسره راځي. ٹھیک ده دا ورسې کو ایریا پوسټل بس ایډرس ته ضرورت نشته هم لګي او سپیس په لګو اینه بعد دا ایکسپنسز انوایس نمبر دی دلته مو سو انوایس ای ایکس پی وی کو انوایس نمبر مو سو او هغه نه بعد دلته بیا اماونټ دی دا هم اماونټ کو دلته یوزر شو او دلته مو سره ډیټیل شو مطلب دا هغه والی کړی دی ایکسپنسز یې والی کړی دی. ٹھیک ده اصل کې دا پروګرس رپورټ په کاسته سند کړي امین شي دا دی. مو سره سره شي پروګرس ډیټ څه صحیح دی بس هم څه لګیم دا بجیل د بولډ. ٹھیک ده پرنٹ ډیټا ښکته راشو ټیکسټ آبجیکټ پروجیکټ انفو فیلډ ایکسپلورر ته ولاړ شو دا بدل لوکو او دې ته وراشو وای ټایټل را واغشتې شو دا به دې ته کیږي ډونر را واغشتې شو اسې کار کو دا نورم راخته کوي स्टार्ट डेट د دسو او end date سو بس دې ځای پورې نور د هیڅ ته ضرورت نشته دا وایي کار کو د بل شان سره غټ کو دې ځای پورې راولي بس بدل دا راشي او ټیکسټ خبر واخلو آبجیکټ موږ ورکو پروجیکټ ټایټل کنټرول سی کنټرول وی په دې سره راشي دې ته ډونر کوي دا به سٹارټ ډیټ راشي دې ته موږ سره راشي د end date شو د پروجیکټ سٹارټ ډیټ او دا موږ سره ډونر دا پروجیکټ انفو وسلوټ دا بوټ کو لګ بیٹالی کو دې په دوه لاینونو بدل اندر راکړي دي کې تقریبا دا سه بس دې نه دې ځای پورې راکړي یو دې ځای پورې کې بلکې او بیا ولاین جو راوالو لو یو باکس راواخلو په کلیک کو دې باکس باندې رائټ کلیک کې فارمیټ او لاړ شي دې له بیک ګراوند کلر سواله بیک ګراوند کلر. ٹھیک ده دا بوله واخلو موږ دا ګرې ټایپ. ٹھیک ده نو چې موږ راوړو دې ځای ته دا موږ سره پروجیکټ اماونټ دې ځای کې را سمولې نو اماونټ خدای یوزر سلیکشن ورکړي اوس صحیح راځي. ٹھیک ده اماونټ وغیرہ اوس صحیح راغلی نو دا موږ سره څه شو دا بس دا اوس موږ دې راخته کوي الیکشن دی او دلته کې اوس موږ دا الیکشن سیټینګ ودل ته کوم دا ریپورټ هم موږ سره تیار شو دا به چې ایکسپورټ
Allora, che guarda, vorrei lasciare